السلام علیکم ورحمت الله دوستانو. الله تعالی مو جوړ او روغ او آباد لره. الله تعالی مو تل ژوندي او کامیاب لره. محترمینو، د اسم اعظم وظیفه در سره شریک کوم او د دعا د قبولیت لپاره یو ډیره بهترینه وظیفه ده چې دوه مبارک آیاتونه دي. د هغو وظیفه لغه نو بعد دعا کول چې د زندگی د هر مشکل په باب باندې وکي. الله تعالی مو خواست قبلوي، الله تعالی مو دعا قبلوي، الله تعالی مو نا امید نفریق دي. دا یو داسې بهترین آیاتونه دي. د دې دوه آیاتو وظیفه له تاسو سره شریک کوم چې د دغه دوه آیاتو په برکت سره بس تاسو د زندگی هر مشکل حل شي او تاسو د زندگی ټول پریشانی به ختم شي او تاسو په زندگی کې به ټول خوشحالي الله تعالی تاسو ته در نصیب کړي. او در روان کال چې څومره پریشانیان دي او الله تعالی جل جلاله تاسو په تقدیر کې لیکل دا تقدیر به الله تعالی بدل کړي او دا ټول پریشانی به ختم شي او در روان کال به ان شاء الله تاسو له مشکلاتو سره نسی مخ او الله تعالی جل جلاله به د هر قسم ته پریشانی څخه نکي خلاص. که یو انسان دا وایي چې روان کال په مشکلاتو هیڅوک نه د خبر داخله غیب څخه خبر ده، دا ناروا کار ده. ګوري له غیب څخه الله تعالی ما سوا بل هیڅوک نه د خبر. که څوک دا دعوه وکړي چې زه په غیب باندې خبر یم، یقین او عقیده یم، دا وی هغه سړی له ایمان څخه وځي. ځکه چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم تم د غیب معلومات نو نه شیطانانو تستا نه فیرانانو اچاته هم نسته بغیر الله تعالی څخه ما سوا. لره روان کال له مشکلات او له فقر له غریبی څخه دا معنا مراد ده چې مثلا دعا وکا کچیر په دغه کال کې تا الله تعالی مشکلات ستا په تقدیر کې لیکلی وو، پریشانی لیکلی وي او فقر مسکنت غریبی لیکلی وي، ته دعا وکا چې الله له دغه مشکلاتو من روان کال کې وساتي، الله تعالی د جنساتي. یا الله پر روان وخت کې پر روان کال کې لکه څنګه چې دا کال پر ما باندې په مصیبتو غمو پریشانیو فقر محتاجی داسې په خوار زندگی کې را باندې تیر سو، یا الله در روان زندگی پر ما باندې دغه سمت روي کله دا نور زندگی سره باندې تیر سو. یعنی دا معنا دا رنګ دعا سی وکي الله تعالی ته انسان الله پاک جل جلاله دی انسان دعا قبلوي. را روان وخت کې د په تقدیر کې څه لیکلي الله تعالی د دعا په برکت سره هغه ختموي او دی له ټول مشکلاتو څخه ساتي. ځکه چې د دعا دا برکت هم دا د کتابونه لیکي چې ته دعاګانې کوه، صدقې کوه، کچيري پر روان وخت کې تا ته یو مشکل لیکلی وو الله تعالی هغه مشکل ختموي د دعا په برکت سره، د صدقې په برکت سره لغه څخه د الله تعالی خلاصوي. نو که انسان غواړي چې ما دعا الله تعالی فورا قبول کړي نو خاص می یو داسې مبارک توري یو داسې مبارک دوا آیاتونه چې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي صفدی کی اسم اعظم موجود ده. دغه اسم اعظم په برکت سره به الله تعالی جل جلاله د زندگی ټول پریشانی حل کړي. ځکه چې د دې برکت دا د دغه اسم اعظم چې کم پکې موجود ده دغه دوا آیاتونه کله چې ته دغه وظیفه وکې لغه ورسته دعا وکې فورا د الله تعالی دعا قبلوي. ولی ځکه چې کمال اصل په دغه آیاتو کې ده، طاقت او قدرت اصل په دغه آیاتو کې ده. د دې آیاتو په برکت سره الله تعالی د انسان دعا نه ردوي. ځکه چې دا ډیر مبارک آیاتونه دي، الله تعالی ته ډیر مقبول دي، الله تعالی ډیر خوښ دي او انسان چې دغه آیاتو وظیفه کوي الله تعالی جل جلاله یې په دې دنیا کې کامیاب کوي، د کامیابی رتبه ولوړوي، شهرت عزت په دې باب کې الله تعالی پر دغه طرف باندې دته یو لوی درجه ورکوي، د لوی درجه خاوند یې جوړوي او دغه وظیفه ګټه دا د سي انسان کوي په آخرت کې الله تعالی جل جلاله د هغه سخت ورځ له پریشانیو څخه، په آخرت کې د قبر العذاب څخه، هغه سخت د محشر ورځ چې د ټول څخه الله تعالی وساتي او په آخرت کې الله پاک جل جلاله د جنت ورکه خاص دی آیاتو برکت سره. نو محترمینو ډیر بهترین آیاتونه دي، خاص دي لپاره د دعا د قبولیت لپاره دا یو بهترین راز ده.
کله چې دغه وظیفه تاسو وکي دعا وکي په دې خپل دعا کې چې څو غواړي الله تعالی درکوي پر روان وخت تاسو څو دعاګانې وکي د روان وخت لپاره له ټولو مشکلات او پریشانیو څخه له مصیبتو غمو څخه به الله تعالی وساتي او له محتاجي له فقر له غریبۍ څخه به اخلاص کې او له مالداري سره به مخسي داسې دنیا حلال رزق به الله درکي او زړه به وسره درکي همت به درکي چې بیا د الله فلار کې هم مصرفوي غریبانو ته هم ورکوي مسکینانو ته هم در په در خلکو ته هم د یو غریب مرسته به هم کوي د یو مسکین مرسته به هم کوي د یو احتیاجمن د ضرورتمن انسان ضرورت به هم ورپره کوي دا خو بلکې موږ د ټولو مسلمانانو یو ذمہواره ده چې انسان دومره لري چې وس او قدرت یې کار کوي د بل مسلمان کومک او نصرت وکي باید خپل ځان نو وسپموي دغه نصرت او کومک ضرور وکي ځکه چې دای سي کمی رتبه ته رسیدلی دغه الله رسولای ابل چې دته محتاج کړي هغه الله ورته محتاج کړي دته امتحان اخلي چې ته د مرسته کوي کنه کوي کچيري په امتحان کې کامیاب شې الله تعالی دې نورم در زیاتوي نور دې وړوي که خدای مکړه په دې امتحان کې ناکام شوي او د غرور او د دې لپاره د ځان ته یو څه ویل الله تعالی دې بیا نور هم ذلیل کوي نو محترمینو د دعا لپاره یو ډیر بهترین دغه توري سي اسم اعظم پکې موجود او ډیر طاقتور آیاتونه دي دغه وظیفه در سره شریک کوم خو تر دې مخکې نور ملګرو سره هم شریک کوي تر څو ټول فدی کې فرح حساب په ثواب کې سره واخلو محترمینو هغه دغه دوا آیاتونه دي دغه وظیفه درخم چې الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم یو دغه آیات مبارک ده بل دغه آیات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم پدې کې د الله تعالی صفات بیان شوي دي پدې کې د الله تعالی د ذات اوصاف بیان شوي دي څوک چې هم د الله تعالی اوصاف بیانوي صفات یا بیانوي الله تعالی لغه انسان څخه راضي کیږي الله تعالی لغه انسان څخه خوشاله کیږي کله چې الله تعالی له انسان څخه راضي سو الله تعالی له انسان څخه خوشاله سو بیا دغه هر دعا قبليږي دغه هر خواست قبليږي محترمینو لسوار له هر منظور است واس دون وخت اخمنه لغورست دعا لازمي کوي دعا ځکه چې زه تاسو ته بار وایم چې دعا سه د مغز دی عبادت ده ولی ځکه چې تاسو دعا کوي او دغه دعا سه د دغه تورو برکت سره الله تعالی ډیر زر قبلوي فورا قبليږي لهر منظور است بل سوره دغه آیات اول ور واس بسم الله الرحمن الرحیم الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم دا بل سوره واس بیا سې کلمه دا سوره وویل لغه ورسته متصل بیا دغه توري بل سوره واس والهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم لسوره غيو آیات لسوره دا بل آیات دا شلواره دا دواړه سیمویل د غورسه پر ځان جوف کی الله تعالی سپورت کی کله مشکلات او خلاصون غواړي کله پریشانیو څخه کله ناجوړتیاو څخه کله بیماریو څخه خو اخر دا درته وایم چې په دې خپل دعا کې سي جائز وی روا وی ناروا کار نه وي پر ناروا باندې قدرت غختل نه وي دعا د جائز حاجت لپاره سي هر څه وي الله تعالی فورا قبلوي د دې په برکت سره دا د ځان یو ویر وګرځوي د ځان یو معمول وګرځي ثواب به هم دعا به قبليږي لس واره واس دون وخت اخلمنا چې دا ډیر وخت شو اخر 2 منټه د صاحب علا نه اخلي ځکه چې دا د الله او دغه آیاتو وظایف ته هم وخت ورکي دنیا ته ورکوي دته هم ورکي اڅ اسمان نه لړي 5 منټه بیا نا وخت له مسجد څخه ووزه الله تعالی به د زړه هم خوشاله کی د زړه سکون بم پیدا کی زندگی به دم سمي زندگی به دم روشانه ل غلطو کارو څخه به دم الله تعالی جل جلاله دې په برکت سره راو ګرځوي محترمینو دا ډیره بهترینه وظیفه ده زه تاسو ته دا ګارانټي درکوم تاسو په یقین په عقیده سره په توکل دی الله سره وکي لغه ورسته دعا وکي دا عمل مپری دی هر ورځ کوي ان شاء الله تاسو خپل د دې رزلټ یو نشي تاسو په ژوندۍ کې څومره تبديل راولي تاسو په ژوندۍ کې څومره خوشحالي راولي تاسو په ژوندۍ کې څومره ترقی راولي کزه دا درته وایم تاسو را سره ومني چې دغه آیاتونه ویل له هر منظور است دا تاسو د کامیابی د ترقی اولین سبب دغه ده دا انسان ډیر زر کامیاب کوي دا انسان د ترقی وځای ته ډیر زر رسوي نو محترمینو دغه وظیفه یو ځل ضرور په ژوندۍ کې وکي مثلا بلکې یو اړ وکي ان شاء الله تاسو ته به دې رزلټ معلوم شي بیا بار کوي خو زه درته وایم چې د ژوندۍ یو معمول وګرځوي هر وخت هر ورځ یا کوي پر الله تعالی مسپارم تر بلې وظیفه پورې د الله امان السلام علیکم ورحمت